ښوونځی ستاسې په کور کې. السلام علیکم قدرمنو زده کوونکو، انجینر عزت الله حلیم یم ستاسو لپاره د لسم ټولګي د فزیک په خدمت کې یم. قدرمنو زده کوونکو، لکه څنګه چې موږ تاسو په تیر درسي ساعت کې محدبو کروي هندارې ولوستې، په محدبو کروي هندارو کې مو د وړانګو خصوصیات او د تصویر خصوصیات ولوسته. ان شاء الله موږ تاسو به نن ورځ د محدبو کروي هندارو عمومي فورمول او د هغې مطابق مثالونه حلو. راځئ زموږ سره پاتې شئ. ښه خوږو زده کوونکو، که چیرې موږ او تاسې د تیر په څیر بیا داسې وکړو، که چیرې د محدبې کروي هندارې څخه د جسم فاصله د پی سره وښیو، زه لیکم چې د جسم فاصله دا څه شی شو؟ دا پی شوه. او که چیرې د محدبې کروي هندارې څخه د تصویر فاصله دا په کیو سره وښایمه؟ تصویر فاصله شو. د محدبې کروي هندارې محراکي فاصله په اف سره شي، د محراکي فاصله شو. د محدبې کروي هندارې انحنا شوه، په آر سره وښیو. نو په دې صورت کې خوږو زده کوونکو یاد ولرئ، فرق نور نشته. فرق فقط دومره دی چې موږ او تاسو ټول په دې باندې پوهیږو چې د محدبې کروي هندارې محراک څه ډول دی. محراک مجازي دی. نو چې د مجازي دی، موږ او تاسو په دې باندې پوهیږو او بحث مو پ کړی و چې د جسم او تصویر لپاره همدارنګه د هرې فاصلې لپاره کله چې مجازي اوسي، نو په دې صورت کې علامه منفي په پام کې نیسو. نو وایم چې د محدبې کروي هندارې عمومي فورمول په دې ډول دی چې یو پر پی جمع یو پر کیو مساوي کیږي یو پر اف سره، منفي یو پر اف. خوږو زده کوونکو، که چیرې مثبت یو پر اف شي، نو په دې صورت کې دا د مکاري کروي هندارې عمومي فورمول دی. او کله چې منفي علامه ورته علاوه شي، دا د محدبې کروي هندارې عمومي فورمول دی. همدارنګه که چیرې موږ او تاسو ته د انحنا شعاع راکړي، نو یو پر پی جمع یو پر کیو دا مساوي کیږي منفي دوه پر آر سره. خوږو زده کوونکو، دا شو د محدبې کروي هندارې عمومي فورمولونه. راځو د همدې مطابق و مثالونه حل او خو یاد ولرئ، د محدبې کروي هندارې غټ ښودنه هم د نورو هندارو د غټ ښودنې په څیر باندې ده، چې فورمول یې په دې ډول دی چې ام مساوي کیږي کیو پر پی سره. خوږو زده کوونکو، مطلقه کې ځینې وخت کې نیول کیږي، مطلقه کې دې په خاطر نیول کیږي چې زیاتره وخت کې د تصویر فاصله منفي وي. یا فرض مثال موږ او تاسې چې منفي پام کې ونیسو، دا خو بیا غټ ښودنه منفي راځي. نه، منفي علامې ته اړتیا نشته. نو تر ټولو بهتره دا ده که تاسې مطلقه په پام کې نه نیسئ، نو ښه دا ده چې د منفي علامې نه صرف نظر مستقیماً وکئ او کیو راواخلئ، فاصله په پی باندې تقسیم کئ. او همدارنګه دا داسې هم لیکلی شي چې دا مساوي کیږي اے زبر بی زبر پر اے بی سره. خوږو زده کوونکو، دا کوم فورمولونه چې مې درته ولیکل، دا د ځان سره واخلئ. راځو د همدې مطابق مثالونه حلوو. خوږو زده کوونکو، راځئ تاسو مثال ته متوجه شئ. مثال په دې ډول دی، یو شی د محدبې کروي هندارې څخه د 40 سانتي متر په فاصله کې واقع دی. که چیرې د هندارې محراکي فاصله 15 سانتي متره وي، نو د هندارې څخه د تصویر فاصله اول جز شو. د هندارې غټ ښودنه او د تصویر نوعیت یا څرنګوالی معلوم کړئ. خوږو زده کوونکو، د دې لپاره موږ او تاسې به څه شی کوو؟ راځم لومړی دا ډیټا د ځان سره اخلم. د یو محدبې هندارې څخه د جسم فاصله پی څومره ده؟ 40 سانتي متره ده. که چیرې د دې هندارې محراکي فاصله اف څومره وي؟ 15 سانتي متره وي. نو تاسې په دې صورت کې اول د هندارې څخه د جسم تصویر فاصله پیدا کړئ، دویم د تصویر نوعیت پیدا کړئ، نوعیت یا څرنګوالی، او دریم جزء د هندارې غټ ښودنه په دې صورت کې خوږو زده کوونکو پیدا کړئ. نو د دې د پیدا کولو لپاره موږ او تاسې کیو نه لرو، خو اے پی او اف لرو. نو عمومي فورمول نه استفاده کوو. زه لیکم چې یو پر پی جمع یو پر کیو مساوي کیږي منفي یو پر اف سره. خوږو زده کوونکو، یو پر پی په ځای باندې ولیکم چې یو پر شل جمع یو پر کیو، کیو په خپله باندې کیو مساوي کیږي منفي یو پر اف. اف قیمت څومره دی؟ 15 سانتي متره، 15 ولیکئ. خوږو زده کوونکو، کیو د مساوات چپې خواته پرېږدو، ثابت قیمتونه د مساوات ښي خواته اړو. زه لیکم چې یو پر کیو مساوي کیږي منفي یو پر 15. دا چې د مساوات ښي خواته واړوم، نو منفي یو پر شل. مخرج مشترک به دې ته څه ونیسم؟ شپېته. شپېته تقسیم 15 څلور، څلور په منفي یو کې منفي څلور. شپېته تقسیم شل درې، درې په یو کې درې. نو دا مساوي کیږي منفي څلور او منفي درې منفي اووه پر شپېته سره. خوږو زده کوونکو، که چیرې موږ او تاسې وګورو، یو پر کیو مساوي کیږي منفي اووه پر شپېتو سره. موږ او تاسې یو پر کیو نه دی په کار، کیو مو په کار دی. د مساوات دواړه خواوې معکوس کومه. که چیرې موږ او تاسې د مساوات دواړه خواوې معکوس کړو، په دې شرط چې په صورت کې صفر نه وي، نو په مساوات کې کوم تغییر نه راځي. نو په دې صورت کې کیو پر یو به راشي، کیو به مساوي شي د منفي اووه پر شپېته، دا به منفي شپېته پر اووه،
او سانتی متر به ورسره ادا وکي. نو خوږو زده کوونکو داسې وایو چې د هندارې څخه به د تصویر فاصله څومره وي؟ منفي شپېته پر اووه سانتي متره به وي. بله خبره خوږو زده کوونکو دا یاد ولرئ چې د تصویر نوعیت به څه ډول وي. نو زه به تاسو ته داسې وایم چې دویم جز څرنګه چې د تصویر فاصله د هندارې څخه څه شی ده؟ مثبت ده که منفي؟ منفي ده. نو تصویر مجازي دی خوږو زده کوونکو. نو تصویر څه ډول دی؟ تصویر مجازي دی. قدرمنو زده کوونکو، تاسو به علامې ته وګورئ، دا چې علامه منفي ده نو وایي چې تصویر مجازي دی. که چیرې علامه مثبت وي نو تصویر به څه ډول و؟ حقیقي به و. راځم درېیم جز داسې دی چې د هندارې غټ ښودنه پیدا کړئ. د غټ ښودنې لپاره ما تاسو ته فورمول ویلی چې ام مساوي کېږي کیو پر پی سره. که څوک وایي چې ای زبر بی زبر پر ای بی، نه، د هغې نه استفاده اوس نشو کولی. ولې؟ نه د تصویر اوږدوالی لرو، نه د جسم اوږدوالی لرو، خو د تصویر او جسم فاصلې لرو. نو په دې صورت کې به زه داسې ولیکم چې ام مساوي کېږي. ګورئ، ما مطلقه ونه لیکل. چې مطلقه مې ونه لیکل، په دې صورت کې د کیو قیمت یوازې مثبت پام کې ونیسئ. نو ولیکه کیو په ځای باندې چې مثبت شپېته پر اووه، پر پی په ځای باندې به څه ولیکي؟ د پی په ځای باندې به ولیکي چې شل. دا به مساوي شي شپېته پر اووه په خپله ضربې، شل به معکوس کړم یو پر شل. بالاخره دا صفر د صفر سره اختصار شو. وبلیکم چې درې په دوو کې شپږ او یو په دوو کې دوه. نو ام به مساوي شي د درې په یو کې درې، درې اووه په یو کې اووه، درې پر اووه سره. نو خوږو زده کوونکو داسې وایو چې د هندارې غټ ښودنه به څومره وي؟ په دې صورت کې درې پر اووه به وي. او همدارنګه د تصویر فاصله به د هندارې څخه څومره وي؟ منفي شپېته پر اووه سانتي متره. منفي علامه راته څه شی ښیي؟ منفي علامه راته دا ښیي چې د هندارې څخه د تصویر فاصله چې دا منفي ده، نو وایو چې تصویر د هندارې شاته واقع دی. کله چې تصویر د هندارې شاته واقع شي، په دې صورت کې علامه منفي په پام کې نیول کېږي. او څه ډول دی؟ مجازي دی که حقیقي دی؟ تصویر مجازي دی په دې صورت کې. خوږو زده کوونکو، دا ځان سره واخلئ. ښه، خوږو زده کوونکو، راځو دویم مثال ته. دویم مثال ته متوجه شئ ټول. یو جسم چې لس سانتي متره اوږدوالی لري، د محدبې هندارې څخه د دولس سانتي متره فاصله کې واقع دی. که چیرې د هندارې د انحنا شواته څلوېښت سانتي متره وي، نو د تصویر فاصله، د تصویر اوږدوالی، د تصویر نوعیت او د جسم فاصله د تصویر څخه پیدا کړئ. خوږو زده کوونکو، که چیرې موږ او تاسو دې مثال ته متوجه شو، انشاءالله زه باور لرم که چیرې تاسو دغه مثال حل کړئ، نو تاسو په محدبو کروي هندارو کې هیڅ ډول مشکل سره مخ نه شئ. راځو خوږو زده کوونکو، دغه ډیټا زه ځان سره اخلم. یو جسم چې لس سانتي متره اوږدوالی لري، چې اوږدوالی لري، نو ای بی مساوي کېږي لس سانتي متره اوږدوالی لري، له محدبې هندارې څخه د دولس سانتي متره فاصله کې واقع ده دغه جسم، نو پی مساوي دولس سانتي متره شو. که چیرې د انحنا شو آر مساوي اته څلوېښت سانتي متره وي، نو په دې صورت کې اول د تصویر فاصله د هندارې څخه یعنی کیو پیدا کړئ، دویم د تصویر اوږدوالی یعنی ای زبر بی زبر پیدا کړئ، دریم د تصویر نوعیت پیدا کړئ، تصویر حقیقي دی که مجازي دی، او څلورم د جسم فاصله یعنی پی منفي کیو. په دې باندې تیر ساعت کې موږ او تاسو بحث وکړ د هندار د تصویر څخه د جسم فاصله پیدا کړئ. خوږو زده کوونکو، دې د پیدا کولو لپاره راځو لومړی څه شی پیدا کوو؟ د هندارې څخه د تصویر فاصله پیدا کوو. زه لیکم اول یو پر پی جمع یو پر کیو، دا مساوي کېږي منفي یو پر اف. تاسو وایئ چې موږ ته خو انحنا شوا راکړې، کولی شئ انحنا شوا څخه موږ او تاسو محراکي فاصله لاسته راوړو. پوهیږو چې آر مساوي کېږي، زه به دلته درته ولیکم چې آر مساوي کېږي دوه اف سره، او دا مساوي کېږي آر څومره دی؟ اته څلوېښت. او د دې ځای څخه دواړه خواوې په دوه باندې تقسیمو، نو اف به مساوي شي اته څلوېښت تقسیم دوه څلېرویشت سانتي متره. محراکي فاصله موږ او تاسو ته لاسته راغله. او که نه دلته استفاده کوئ، نو منفي دوه پر آر ولیکئ، بیا اختصاریږي دوه د اته څلوېښت سره چې اختصار شي، نو یو پر څلېرویشت بیا هم راځي. نو یو پر پی، پی قیمت څومره دی؟ دولس. جمع یو پر کیو، کیو قیمت څومره دی؟ نه پوهیږم، همدا پیدا کوو. مساوي کېږي منفي یو پر څلېرویشتو سره. خوږو زده کوونکو، یو پر کیو په خپله باندې لیکم چې دا مساوي کېږي منفي یو پر څلېرویشت. دا چې د مساوات دې خواته واړم، نو منفي یو پر دولس. مخرج مشترک ورته څه ونیسم؟ څلېرویشت. څلېرویشت تقسیم څلېرویشت، یو یو په منفي یو کې منفي یو، منفي علامه بیا څلېرویشت تقسیم دولس، دوه دوه په یو کې دوه. نو خوږو زده کوونکو، یو پر کیو مساوي شي منفي
درې پر څلرویشتو سره موږ تاسو ټول په دې باندې پوهیږو چې درې او څلرویشت یو بل سره څنګه کېږي اختصاریږي چې اختصاریږي اختصار وکړو یو درې درې اته په درې کې څلرویشته خوږو زده کوونکو یو پر کیو به مساوي شي منفي یو پر اتو سره د مساوات یو خاصیت دی که صورت د صورت سره مساوي شي نو مخرج د مخرج سره مساوي دی نو چې یو د یو سره مساوي دی نو کیو مساوي کېږي د منفي اتو سره نو د دې ځای څخه زه لیکم چې کیو مساوي کېږي منفي اته سانتي مترو څخه قدرمن زده کوونکي دې مفهوم دا شو چې د هندارې څخه د تصویر فاصله څومره ده اته سانتي متره ده منفي علامه راته دا ښیي چې تصویر مجازي دی او د هندارې شاته واقع دی نو دویم حالت داسې دی چې د دریم حالت چې د تصویر نوعیت نو تصویر نوعیت باندې تاسو نور اوس په خپله باندې پوهیږئ چې تصویر مجازي دی ولې د تصویر فاصله منفي ده اوس راځو د تصویر اوږدوالی پیدا کوو خوږو زده کوونکو د تصویر اوږدوالی د پیدا کولو لپاره زه لیکم دویم غټ خودنې لپاره موږ تاسو پوهیږو چې اے زبر بی زبر پر اے بی دا مساوي کېږي د کیو پر پی سره دا د غټ خودنې عمومي فورمول دی یو تناسب دی د دې څخه په استفاده باندې دا برخه پاکه کا اے زبر بی زبر پیدا کوو اے بی راسره شته کیو شته پیم شته نو په یو تناسب کې موږ تاسو یو مجهول ډیر په اسانۍ سره لاسته راوړلی شو اے زبر بی زبر په خپله باندې ولیکه ځکه همدا محدب دی پر اے بی اے بی قیمت لس سانتي متره مساوي کېږي کیو قیمت موږ تاسو پیدا کړ څومره شو منفی اته هم منفی اته ته اړتیا نشته ځکه د تصویر اوږدوالي ته منفي نشي راتلی پر پی پی قیمت څومره دی پی قیمت خوږو زده کوونکو دولس سانتي متره دی نو دولس ګرانو زده کوونکو اوس به څه شی وکړو زه به داسې اوس ولیکم چې دوه په صدرو کې اته او درې په صدرو کې دولس به شي نو بالاخره اے زبر بی زبر په درې کې درې اے زبر بی زبر به شي دا مساوي شي لس په دوو کې شلو سره قدرمنو زده کوونکو دواړه خواوې په دریو باندې تقسیموم نو د دې ځای څخه اے زبر بی زبر به مساوي شي شل تقسیمې درې شل پر درې څه شی سانتي متره قدرمنو زده کوونکو داسې وایو چې د تصویر اوږدوالی به شل پر درې سانتي متره وي که چېرې یو څوک وایي چې دا زه په اشاري ډول لیکم مشکل نشته شل راواخلئ په دریو باندې تقسیم کړئ بیا هم لیکلی شئ دریم جز حل شو مخکې مې درته وویل بیا درته وایم چې تصویر څه ډول دی تصویر مجازي دی قدرمنو زده کوونکو څلورم جز داسې دی چې د هندارې کې د جسم او تصویر ترمنځ فاصله پیدا کړئ د جسم او تصویر ترمنځ د فاصلې د پیدا کولو لپاره ما تاسو دا فرمول ویلی چې پی منفي کیو مطلقه دا مساکي پی قیمت څومره دی د پی قیمت خوږو زده کوونکو دولس سانتي متره دی نو هم لیکي چې دولس منفي د کیو قیمت څومره دی د کیو قیمت موږ تاسو پیدا کړئ چې منفي اته ولیکه چې منفي اته سانتي متره مطلقه دا مساوي کېږي دولس په خپله دولس منفي په منفي کې مثبت اته دولس او اته خوږو زده کوونکو شل د شلو مطلقه په خپله باندې شل ده نو داسې وایم چې پی منفي کیو څومره شو شل سانتي متره قدرمنو زده کوونکو داسې وایو چې د جسم او تصویر ترمنځ فاصله څومره ده شل سانتي متره ده دا قدرمنو زده کوونکو محدبې کروي هندارې د محدبو کروي هندارو مطابق چې څومره مثالونه راغلي او په هغې باندې مو کار وکړئ دا د ځان سره واخلئ راځمونږ او تاسو د خیر سره مخکې ځو خا خوږو زده کوونکو زموږ او تاسو یو بل فصل شروع کیږي چې هغه انعکاس پای ته ورسېدو اوس انکسار موږ او تاسو شروع کوو ګرانو زده کوونکو انکسار څه شي ته ویل کیږي یاد ولرئ کله چې نوري وړانګه له یو شفاف محیط څخه بل شفاف محیط ته داخلیږي نو په دې صورت کې د نوري وړانګې مسیر تغییر کوي او ماتیږي چې دغه پیښې ته د نور انکسار ویل کیږي قدرمنو زده کوونکو انکسار یا ماتېدنه ورته ویل کیږي نوري وړانګه مستقیما روانه ده یو دم تاویږي ماتیږي دغه پیښې ته د نور انکسار ویل کیږي تاسو شفاف جسمونه پیژنئ شفاف محیطونه تاسو پیژنئ موږ او تاسو داسې وایو که چیرې موږ او ته ووایو فرض مثال هوا په خپل باندې یو شفاف محیط دی اوبه یو شفاف محیط دی کله چې نوري وړانګه له هوا څخه اوبو ته داخلیږي په دې صورت کې نوري وړانګه څنګه کیږي ماتیږي چې دې پیښې ته د نور انکسار ویل کیږي قدرمنو زده کوونکو که چیرې تاسو دې شکل ته متوجه شئ په دې شکل کې تاسو ته دغه کومه هغه چې دا کاشوغه تاسو ته ماته ښکاري تاسو فکر کوئ چې دا کاشوغه خو باید داسې دله اړوې خو دلته دا کاشوغه ماته شوې ده نه خوږو زده کوونکو عموما تاسو پیاله کې چې کاشوغه کیږدئ په دې شرط چې یا چی وي پکې یا اوبه وي پکې تاسو ته ماته ښکاري د دې علت یوازینی خوږو زده کوونکو دا ده چې نوري وړانګې دلته ماتې شوې موږ او تاسو دا تصویر په دې ځای کې ښایي قدرمنو زده کوونکو راځو موږ او تاسو د خیر سره د انکسار ځینې خصوصیات وایو خوږو زده کوونکو راځي که چېرې زه تاسو دلته دوه محیطونه په پام کې ونیسم دې ته وایم چې اول محیط او دې ته وایم چې دویم محیط د لومړي محیط څخه نوري وړانګه راغله دا دی بل محیط ته داخله شو په دې صورت کې ماته شوه دغه پیښې ته د نور شی ویل کیږي انکسار ویل کیږي قدرمنو زده کوونکو راځو د همدې پیښې مطابق د انکسار قوانین مطالعه کوو
لومړی درته لیکم د انکسار قوانین. خوږو زده کوونکو یاد ولرئ، انکسار هم د انعکاس په څیر دوه قوانین لري. اول قانون د انکسار لومړی قانون څه بیانوي؟ د انکسار لومړی قانون بیانوي چې وارده وړانګه، منکسره وړانګه، مخکې موږ تاسې مناکسه وړانګه ویلې، دلته منکسره وړانګه ده. وارده وړانګه، منکسره وړانګه او نارمل په یو مستوي کې واقع دي. نارمل د وارده وړانګې، منکسره وړانګې د دې تقاطع په نقطه کې چې په سطحه باندې عمود وي، خوږو زده کوونکو دې ته څه ویل کېږي؟ نارمل ویل کېږي. دا نارمل شو، نو داسې وایو چې وارده وړانګه د انکسار لومړی قانون، وارده وړانګه د وارده وړانګه شوه، دا منکسره یا ماته شوې وړانګه شوه، منکسره وړانګه او دا څه شو؟ نارمل شو. نو وارده وړانګه، منکسره وړانګه او نارمل په یو مستوي کې واقع دي. دا د انکسار لومړی قانون شو. د انکسار دویم قانون څه وایي خوږو زده کوونکو؟ زه راځم لیکم د انکسار دویم قانون. قدرمنو، د انکسار دویم قانون داسې وایي چې وارده، چې د وارده زاوی دې ته وایم تیتا یو، او منکسره زاوی، د وارده زاوی او منکسره زاوی د ساینونو نسبت د دوهم محیط او لومړي محیط د انکسار ضریبونو له نسبت سره مساوي دی، یا د وارده زاوی او منکسره زاوی د ساینونو نسبت دا تل یو ثابت قیمت دی چې دغه ثابت قیمت د دواړو محیطونو د انکسار ضریبونو له نسبت سره مساوي دی. خو ګوز د کوونکو دا چې انکسار ضریب څه شی دی، انشاءالله موږ او تاسې په خبرې پې کوو. خو دلته فقط دومره یاد کړئ، که چیرې د لومړي محیط د انکسار ضریب این یو شي او د دوهم محیط د انکسار ضریب این دوه شي، دا تیتا یو وارده زاویه شي. وارده زاویه د هغه زاویې څخه عبارت ده چې وارده وړانګې د نارمل سره جوړی. منکسره زاویه د هغه زاویې څخه عبارت ده چې منکسره وړانګې د نارمل سره جوړی. قدرمنو زده کوونکو، د انکسار دویم قانون داسې وایي چې د وارده زاویې، یعنې ساین د تیتا یو او منکسره زاویې ساین د تیتا دوه، د دې دواړو نسبت د دوهم محیط یعنې ساین دوه او لومړي محیط د انکسار ضریبونو له نسبت سره مساوي دی. دغه فورمول ته د سینل قانون هم ویل کېږي او د انکسار دویم قانون هم ورته قدرمنو زده کوونکو ویل کېږي. دا به د ځان سره په سمه توګه باندې واخلئ، خو په دې کې دوه مهم ټکي چې دا ډیر زیات مهم دي، دا به ځان سره یاد ولرئ خوږو زده کوونکو. دا درته وایم، اول یاد ولرئ، کله چې نوري وړانګه له هوا څخه هوا یا خلا لپاره د انکسار ضریب څومره دی؟ دا یو دی. دا یاد لرئ د ځان سره، د هوا یا خلا لپاره د انکسار ضریب څومره دی؟ یو دی. نو داسې وایو، کله چې نوري وړانګه له هوا، دا هوا شوه، د دې څخه بل شفاف محیط ته داخله شي، نو په دې صورت کې د سینل قانون داسې شکل غوره کوي چې ساین د تیتا یو پر ساین د تیتا دوه دا مساوي کېږي د ان سره. اول فورمول داسې شو. تاسو په سوال داسې راځي، نوري وړانګه له هوا څخه اوبو ته داخلیږي یا خیخې ته داخلیږي یا بل محیط ته؟ نو په دې صورت کې چې هوا یا خلا ذکر شوه لومړی محیط، نو په دې صورت کې د دې فورمول نه استفاده وکړئ، دې ته اړتیا بیا نشته. که چیرته داسې شي دویم حالت یې، فرض مثال یو څوک په اوبو کې داخل ناست یا د شیشې لاندې ناست او نوري وړانګه د اوبو څخه بهر ځي څه شته؟ هوا یا خلا ته. یعنې که چیرته نوري وړانګه له بل شفاف محیط څخه هوا یا خلا ته داخله شي، نو په دې صورت کې د سینل فورمول په دې ډول دی چې ساین د تیتا یو پر ساین د تیتا دوه دا مساوي کېږي یو پر ان سره. خوږو زده کوونکو، دا د انکسار قوانین او همدارنګه هغه فورمولونه چې ما تاسو ته ولیکل، انشاءالله موږ او تاسو به آینده درسیات کې د دې مطابق مثالونه حلو. ښه قدرمنو زده کوونکو، دا اوس موږ او تاسو د نن ورځې درس، تر بیا چې زه انجینر عزت الله حلیم ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم، په سپېڅلې رب مسپارم. ښه وخت او خوشحاله شېبې ولرئ.